बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 ने इस प्रोग्राम ने मॉड्यूल नंबर 4 दे डेटा टैब और डे 5 के पार्ट 2 और डे 5 के पार्ट 2 दे पार्ट 2 की इंशाअल्लाह अजीज मंगा टेक्स्ट टू कॉलम फ्लैश फिल रिमूव डुप्लीकेट और डेटा वैलिडेशन दा कमांड ना 1 बाय 1 प्रैक्टिकल वायु छिरा दा कमांड पर कमजे की दी और सिंग कार कई नो प्रैक्टिकल दा कमांड्स तासो लोगो गोरे राजू दा कमांड ची गम दी डेटा टूल्स की दी टेक्स्ट टू कॉलम दे फ्लैश फिल ले ऑलरेडी मखकिम शो بیا نیکس کمانډ ریموو ډوپلیکیټ او لاست کې بیا چې کوم د دې کمانډ نه هغه د موږ سره ډیټا ویلیډیشن نو دې ته لګو ګوره ډومنه کمانډ موږ سره څه د ټیکسټ ټو کالم دی په موږ سره فرض کا داسې نیم وي چې هغه موږ سپریشن لکه فرض کا ځلی کوم محمد او د محمد علي په منځ کې ما کومه لګولې ده او علي مې ولیکه ٹھیک شو دا شان فواد او بیا کومه ما لیکلې ده امین مې ولیکه جواد او کومه مې لګولې ده احمد مې ولیکه نو دا کوم چې ما سره نیم دی او کومه پکې منځ کې راغلی ده نو دا اوس موږ ایزیلی سپریټ کولی شو نو که فار ایگزامپل تاسو داسې یو پلان وي چې تاسو ډیټا کلیک کوئ او کلیکشن دوران کې فرست او لاست نیم لکه بیل بیل لیکل ډېر ټایم تاسو نه ویسټ کوي نو هغې دپاره تاسو داسې وکړئ چې کومه یوز کړئ د سپیس په ځای باندې ټیک شوه بیا د هغې نه پس د کومه ډیټا چې تاسو فیډ کې مطلب کمپلیټ کې برابر کې د هغې نه پس په راشه ټیکسټ ټو کالم ده کلیر ده نو دا کوم ډیټا چې ما سره اوس دلته دا مونږ ډیلیمیټیشن په دې باندې اپلای کوو ډیلیمیټ کوو نیکسټ نه پس اوس دلته کې ما سره کوم کریکټر استعمال کوم استعمال نو زه به کوم والا ګورې څنګه زه کوم والا دلته ما د پریو چې دا فرست نیم به ځان لشي لاست نیم به ځان لشي نیکسټ ورته ورکوم او فینیش کوم اوس تاسو ګورم په قضیه باندې چې کوم ما ډیټا سلیکټ کړی و دا زما ته فرست نیم شو او دا بل ما سره څه شو سیکنډ نیم شو نو فرست نیم ځان لشو او سیکنډ نیم ځان لشو کلیر ده نو دې کمانډ باندې تاسو غوډل ټیکسټ ټو کالم باندې چې تاسو ډیټا سپریټ کړئ راځو ورپسې نیکسټ کمانډ چې کوم دی فلش فیل الریډي ما مخکې کړو ځان ځل مې نیم لیکلو نو زه درته جوړوم فواد امین فهیم دا ډیټا باز جوړو طاهر خان علم کو او د فلش فیل کار اوس تاسو ګورئ لکه دا څه ډیټا ما سره ده چې صرف او صرف دلته د سره خوا کې دا چې کله د سره بالکل ایڈجسنٹ سیل وی کنه دا کمانډ الګ کار کوي یاد وساتئ ښه فلش فیل اوس دې کې زرا لمسه لکه فار ایگزامپل دینه ز فواد رالم صحیح شو نو فلش فیل دا ریکارډ کچره عمدا سیل نه د سیملر یو ویلیو رالم پدینم سره نو فلش فیل به تاسو دا کارو کې چې سیملرلی عمدا قشان دي څنګه چې دا فارمیټ جوړ کو او فلش فیل باندې کلیک کړو دی به ما قشانتي ډیټا ستاره ریکارډ کړی چې هغه ډیټ باندې ودی ډیټا راوښته کې کار یې صرف دو مخکې لډی مونږ یو ځل ویلم اوس نیکسټ کمانډ ما سره څه دی ریموو ډوپلیکیټ ویلیو نو ریموو ډوپلیکیټ ویلیو ډېر بهترین کمانډ دی فار ایگزامپل تاسو په نیم باندې کوئ تاسو په موبایل نمبرز باندې کوئ نو بعض اوقات لکه مونږه انټریز کړي وي په ایکسل کې او هغه بیا مونږ څه کوو کنسولیډیشنز کوو مطلب هغه ټول ویلیو مونږ یو شیټ ته راوړو چې یو شیټ ته راوړو نو هغې کې بیا ډوپلیکیټ ویلیو فایند کول دا ډېر زیات ګران وي نو ډوپلیکیټ ویلیو فایند کولو دپاره موږ څه کوو سپیشلی بس زه به ته خیر په دې باندې یو کمانډ وکړم باقي تاسو بیا په ریل انوایرمنټ کې مغه شان یوز کولی شئ ریموو ډوپلیکیټ باندې به کلیک کړئ د هغې نه پس تاسو ته به داسې ریموو ډوپلیکیټ ډیلاګ باکس راشي اوس ډوپلیکیشن په څه کې دی نو ما ته پته ده چې ډوپلیکیشن ما سره په څه کې دی په پوسټ کې دلته دې سیناریو کې نو زه په جاب ټایټل باندې څه کوم ډوپلیکیشن فار ایگزامپل زه ختموم نو که زه ډوپلیکیشن ختم کوم اوکې کوم نو ما ته به 8 ډوپلیکیټ ویلیو ختم شو 7 یونیک ډوپلیکیټ ویلیو به پرېږدي پوه شوې په خبره باندې نو که فار ایگزامپل تاسو سره یو کلیکشن هم کړی دی او ډیټا سره ډېره زیاته ده او سپیشلی موبایل نمبرز پکې 2 پیرې راغلی دی یا 3 پیرې انټر شوی دی نو اټس مین یا فار ایگزامپل سی نمبر دغه شان تاسو انټر کړی دی انټریم کړی ده او هغه یو ډېر زیات مطلب دا چې ډېر زیات ریکارډ دی په هغه شیټ کې نو دې لپاره تاسو بیا دا کمانډ یوز کولی شئ کلیر شو که نه نو ډوپلیکیشن به هم دغه ځای نه ختمېږي راځو نیکسټ کمانډ ته د دغې کمانډ لپاره زه تاسو ته سجیسټ کوم څه شی هوم ټیب نه یا چې د هر ځای نه تاسو لکه فارمیټ از ا ټیبل د هوم ټیب نه تاسو زه سجیسټ کوم چې تاسو کم از کم په مطلب تاسو چې کومه ډیټا ده د هغې لپاره دا خامخا یوز کوئ دا ویلیو زه سلیکټ کوم دلته چې کوم سیلري دي په دې باندې زه څه لګوم ډیټا ویلیډیشن نو راځم ډیټا ته او په دې کې زه لمه ډیټا ویلیډیشن کمانډ ډیټا ویلیډیشن کمانډ یو داسې کمانډ دی چې دا تا ته په ایگزسټ ویلیو باندې هم اپلای کیږي ٹھیک شوه یا چې ته فار ایگزامپل دلته کې یو ویلیډیشن رول جوړی په هغې باندې هم اپلای کیږي
ګوره ډیټا ویلیډیشن نه مراد هم دا دی چې تاسو ویلیډ ډیټا په دې شیټ کې چې کوم دی ځان سره انټري د هغې وکړئ او مطلب دا دی د ویلیډیشن اپوزټ چې کوم دی هغه څه شی دی هغه د انویلیډ ډیټا نو دا ډیټا ویلیډیشن تاسو د انویلیډ ډیټا د انټري کولو نه تاسو کوي ساتي مطلب دا دی چې تاسو پر چې غلطه انټري نه کوي فار ایگزامپل یو حساس ځای دی او کې تاسو یو رینج معلوم دی چې ما سره د دې رینج نه دې رینج پورې چې کوم دی د دې ما سره یو سپیسیفیک ډیټا د دې رینج پورې راتلی شي لکه مینیمم رینج تا ډیفاینډ کو میکسیمم دی ډیفاینډ کو کلیر ده اوس د دغه مینیمم میکسیمم رینج نه ته به اوځې نه نو که فار ایگزامپل تاسو خیال نو او یو زیرو د نه زیات شو نو هغه مینیمم رینج دې ختم کو میکسیمم بس هغه مطلب دا دی دغه خبره تا خیال نو ساتو ستا خیال نو تا انټری کړی ده نو ستا غټول کیلکولیشن کې بسی مسله به راځي نو داسې قسمه کیلکولیشنز چې کوي کې تاسو مطلب صرف ویلیډ انټری کوئ نو هغې دپاره ډیټا ویلیډیشن استعمالیږي راځئ پریکټیکل کار پې کوو ما سره چې کوم ویلیو الریډي مخکې نو زه لږ راځم کنټرول زیډ کوم اوس ما سره الریډي ویلیو په دې کې څه دي ایګزیکټس پراته دي ما ته ویلي چې بھائی تا سره چې کوم رینج دلته د ویلیو دی هغه د 1000 نه مینیمم نشته او د فار ایگزامپل د 9000 نه میکسیمم نشته نو الریډي ما اوس ایګزیسټ کړی دی ویلیو نو اوس په موږ څنګه کوو چې ویلیډیشن رول په دې باندې اپلای کو راځئ پریکټیکل بدا تاسو سوی نه دا ټول سلیکټ کېول دا غي نه پس پر راشه ډیټا تا پر ډیټا کې بس والے ویلیډیشن ډیټا ویلیډیشن دا غي نه پس دلته کې ویلیډیشن کرایټیریا بلګي یادو ساته دا کرایټیریا چې کوم نه ایریا سلیکټ په دې ځای باندې لګي چې دا تاسو یاد دي او دا ځکه چې زه ویلیو سره لګوم په څه باندې لګوم په نمبر باندې لګوم کنډیشن کنه نو کنډیشن پس لګوم په نمبر باندې په هول نمبر باندې اوس هول نمبر کې تاسو سره ټول نمبرز را لہذا देखिए between not between equal to not equal to greater than less than تاسو ټول یو 1 by 1 بیا کول شي زه فل حال پکې کوم between نو between minimum value for example ما وایسته چیرې minimum value ما 1000 واغسته دلته صحیح ده اور maximum value ما وایسته for example 8000 اوس دا ویلیډیشن چې اوس په د دې الریډي ایگزیکټ ویلیو کې دی ما ته څه کوي په دې باندې بدا 1000 نه مینیمم او 8000 نه میکسیمم سو کی اپلای کی ټیک شو فل حال زو کې کوم اوس دا غي نه پس تاسو ګور ایکسل هغه سیس چې کوم د ویلیډیشن سره ریلیونټ دی نو تاسو یو راکوټ غونډه انفارمیشن هم راغی انفارمیشن ساين راغی لیکلې دی کنه اوس په انفارمیشن ساين باندې کلیک وکړو نو د سره د ویلیډیشن خبره هم رااله ډسپلی ټایپ انفارمیشن نو تاسو ګوره یو فیلډ ټایپ انفارمیشن راغی چې F10 کې کوم ویلیو ده هول نمبر اپلای شوی دا ریسټریکټ تا او چونکی دې ویلیو بخامه د 1000 نه د 8000 پورې ساتي نو تاسو لګ دا ویلیو چک کې سونه 8500 نو لہذا دا انفارمیشن ساين راځي ایکسل خو په خپل درکې سپوز که تاسو د ویلیډیشن په ترو باندې دا سرکل کوي هغه ډیټا چې اوس دې کې کومه انویلیډ ډیټا ده نو بیا به څه کوي راځي بل د ویلیډیشن لا او په دې کې بتاو ساله سرکل انویلیډ ډیټا په دې باندې کلیک کوم نو ما ته اتوماتیکلی هغه سو کې ایکسل سرکل کی سرکلایز کی چې بھئی دا ویلیو چې کومه دا انویلیډ ده لہذا دا چینج کا کلیر شو نو اوس تاسو دا طریقه زدکړه ک فرض کا په ایکسل کې تاسو سره یو ډیټا تاسو کلیک کړی وي او هغه کې هم دغه سم سیناریو وي چې تاسو دا کمانډ اپلای کړئ نو هم تاسو دا غي د پر اپلای کولی شئ نو دا تاسو سره ویلیډیشن سمپل چې تاسو بسنګ هایلایټ کړئ کلیر ویلیډیشن سرکلز په دې باندې کلیر کیږي او زر اعظم دا ویلیو مکمل ختمون ویلیډیشن د زر اعظم فی الحال زه کومه سیټینګ کې ظلم کلیر آل ویلیډیشن می ختم کو اوس راځم دیمه طریقه تاسو ته ویلیډیشن کې خیم چې تاسو به د انویلیډ ډیټا نه ځان څنګه د ویلیډیشن په ترو باندې ځان ساتي نو راځو ویلیډیشن باندې کلیک کو چې کوم ویلیو سلیکټ مطلب کوم ارینج سلیکټ په دغه ځای کې په دغه سیټینګز مونږ کو د اني ویلیو په ځای باندې وسوالو هول نمبر 1 اصول نمبر کې سالم between علم فار ایگزامپل د میکسیمم ویلیو چې کوم دی 2000 minimum value ظالم سه 2000 او maximum ز value لم فار ایگزامپل 5000 او زم چې کله ز maximum یا د minimum value د دې دوانو اپوزیټ زم اگینست زم نو ما تر سره کوي یو ایرر راکړي کلیر ده هغه ایرر د ایکسل خپل جنریټ کی خو هغه ایرر د څنګه وینو ټایټل او ایرر میسج خپل جنریټ کول شي زلیکم فار ایگزامپل cautions او دلګم this is you have entered invalid values دا میسج ما ټایپ کو یعنی کله چې زه د 2000 نه او د 5000 نه اگینزم نو دا ایرر میسج به ماته الرټ باندې راځي او سټایل لسوي سټاپ وی ښه نو سټاپ علی همیشه وارنینګ کې تاسو یس نو کول شي
صحیح ده انفارمیشن کې به جست انفارمیشن یې کې موګه کې نو سټاپ سخت ریستریکشنز دي اوکے نه پس دلته لیکم تاسو ګوره 2000 بالکل ایکسپټیبل دی 25 2500 بالکل ایکسپټیبل دی اوس لیکم 1900 او انټر کوم نو تاسو ګوره یو ماته میسج کاشنز په نوم باندې راځي کاشنز او هغه میسج هم کم چې مال ټایپ کړی یو هاف انټرډ invalid values نو ریټرای سره به تاسو کې دوباره به ویلیو ټرای کې نو ایکسل ته د داغه د کم چې تا کم کنډیشن یا کرایټیریا لګولې دا داغه اگینست تا دې ځکه هغه کار ته نه پریدي تر څو پورې تا صحیح ویلیو نه انټر کړي اوس تاسو غره دې کې یو خبره بلم دا فار ایگزامپل دا ورشیټ مونږه ایمیل کو صحیح شو یا بل کس کې نه دید کې انټری کینو هغه ته دا پته نه لې چې کم ځای کې دلته ویډیشن لګېدلې نو د ویډیشن هایلایټ کولو د لپاره موږ سره رولز دي راځو واپس ویډیشن ته او په دې کې سیټینګز ته ځم سیټینګ کې چې هر کله چینجز کوم فار ایگزامپل د هول نمبر نه بل تر اعظم یا هر قسمه چینجز چې ویډیشن کې راولم نو زه به دا چیک ضرور لګوم اپلای دیز چینجز ټو آل ادر سیل ځکه چې تاسو ویډیشن په یو سیل نه په ټول ایریا کم چې الډی مخکې نه سلیکټ پاغه باندې دي اوس زما د خبرې غرض دا چې تاسو کې یو انپوټ میسج د غځې کې جوړ کې چې هر کله یو یوزر انټری کوي چې هغه ته کم از کم پته وي چې دا ویډیشن ایریا ده نو زه یو میسج جوړوم ویډیشن ایریا او انپوټ میسج هم لیکم نو زه لیکم ټایپ نمبر بټوین 2000 and 5000 only اوس دا میسج څنګه زه اوکے کوم دا میسج بدل د ویډیشن ایریا باندې سکی هر سیل باندې بدا شو کی نو دینا هغه کم یوزر چې دلته کې انټری کوي یو فرندلی انوایرنمنت جوړ شو هغه ته پته لګي چې دا خو څنګه د ویډیشن ایریا دا د چې کم نمبر ټایپ کینو هغه دې ځنه دې پورې رینج کې نو کدا اوس فار ایگزامپل زی ایمیل کوم یا واتس اپ کوم یا هر څه طریقې سره چې دا ز سند کوم چاته او هغه انټری کوي نو هغه تم د ویډیشن ایریا پته لګي اوس بار زم نو بار زما دا کمانډ نه لګیدلې کلیر شو نو دا ویډیشن رولز ما تاسو په هول نمبرز باندې سنا سره ډیفاین کړل دین علاوه دا ویډیشن رولز په نمبر نه بلکې دا تاسو په ډیسیمل پوینټس باندې هم لګول شي کوم چې تاسو ډیسیمل نمبر دا ویډیشن رول تاسو په لیست کې هم ځان سره راغسته شي فار ایگزامپل تاسو چې کوم دلته جاب ټایټل لې تاسو سپیسیفاید جاب ټایټلز دي چې هغه نه تاسو بهر یا اخوا دغه اگینست نشي تللې نو هغه د پر تاسو کول شي د ځای ویډیشن بل ټایپ کې یعنی بل ویډیشن رول جوړ کې او لیست پکې واخلې فار ایگزامپل دغه ما سره یو ټایپ چې کوم د جاب ټایټل لپاره د کوک دی بل انجینیر دی بل ډاکټر دی بل ډرایور دی صحیح شو بل منیجر دی ٹھیک شو اوس دا قسمه چې کوم ما سره سورس دی د ډیټا هغه صرف دا نو که زه دا اوکې کوم مغه سیټینګ سیم چې څنګه ما د هول نمبر د پاره وکړو دغه شان ایرر الرټ د لپاره جوړ کا فرض کته جوړم نه کې ایکسل ور کوي دغه شان انپوټ میسج څنګه چې ما د هول نمبر د پاره وکړو د دې د پاره مغه شان کول شي لیست می واشت اوکې نه پس تاسو ګورئ لیست دل تر تاسو سره نو دا سپیسیفاید ویلیو که فار ایگزامپل ته دې کې ټیچر لیکي کنه صحیح شو نو مې ایکسل نه انټر کوي ځکه چې دا د دې لپاره یو انویلډ ویلیو د ریستریکشنز لګې درې د ویډیشن په تر باندې نو تاسو به هغه صرف د دې سپیسیفاید سیل نه دینه به تاسو یو ریکارډ انټر کوي که فار ایگزامپل د وخت سره دا تاسو اپډیټ کوي نو واپس په تاسو بیا ځي او دا چیک په لګي اپلای دی سیټینګز ټو آل ادر سیلز وذ د سیم سیټینګز او واپس په دغه ځای کې فار ایگزامپل زه پکې یو بل ریکارډډ کول غواړم سپوز انسټرکټر یا ټیچر ارس چې وی هغه لګی تاسو ځان سره چې کوم دی اډ کول شي اوکې نه پس تاسو وګورئ اوس هغه لیست هم اپډیټ شو کلیر ده د لیست اپډیټ کولو د ویډیشن لګولو طریقې به ان شاء الله تاسو زین ترازی او اسانه دي دغه شان تاسو ډیټ سپیسیفای کول شي لکه یو رینج ولا ورکه کنه بټوین د یو ډیټ نه ان سٹارټ ډیټ او اینډ ډیټ هم ته ویډیشن پاغي باندې لګول شي دغه شان تاسو په ټایم باندې لګول شي په ټیکسټ لینث باندې لګول شي نو ټیکسټ لینث مطلب بدی چې کوم ځای کې ته ټیکسټ لیکي فار ایگزامپل ما سره میکسیمم ورډ چې کوم دی هغه 5 کریکټر او مینیمم ورډ چې کوم دی هغه 20 کریکټر نو 20 کریکټر نه په دې سیل کې هغه ویلیو زیاتېږي نه پوهیږي په خبره باندې لکه فار ایگزامپل یو نیم لیکل سپوز پاکستان ز لیکم نو پاکستان کې 8 کریکټرز دي نو کوس ما دا چې ویډیشن اپلای کړی چې دا 8 کریکټر نه کم نه او دا 5 نه زیات نه نو هغه طریقې سره هم تاسو دلته کې ویډیشن لګول شي او کسٹم کې تاسو فارمولا وغیرہ هم اپلای کول شي نو دا تاسو ویډیشن دا نور کم کار چې کم تاسو ډیټ ټایم یا ټیکسټ لین کسٹم ما پرې خو دا به تاسو په خپل باندې کوي ٹھیک شو نو دا موږ سره ډے نمبر 5 او پارت 2 دا غي کمپلیټ شو ان شاء الله نور کمانډ بیا موږ په نیکسټ لیسن کې وایو